اني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي آيات الله حمتني غمرتني بال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن إيه يكونوا فقراء يُغْنِهِمُ الله من فضله والله واسع عليم. سورة النور آيات آية باتيس. لا تشرفوا ده آية تشيدين ام معاشرت احکام باندې مشتمل دي د دې پتم هیت کې اول یو دودرې خبر از د کول پکار دي یو پاره کې دا دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې اربع من سنن المرسلین سالور سيزونه داسې دي چې دا د امانته پیغمبرانو سنت یو نکادا دریم حیاه او دریم اثر لګولې وردا مجيبه خبره اثر لګا تاثر او یو مسواکته دا څلور سيزونه ها حيا یعنی حيا کول او چې پچا کې حياي نو د مطلب د جدا په پیغمبري طریقه ده او بي حيا سره پیغمبري طریقې نه وړېدل او درېم چې د نغ اثر لګول دي او څلورم مسواک کول دي دا تر کې مسواک ته کوله حره کوم اسواک او حو مسواک ته کې ټک نه ده نميم زير دي نو پدې کې رومبېشه د انکابلدا او د ادم عليه السلام نه زمونږ د خپل پیغمبره پوره صرف دوه پیغمبران د سې دي چې یقین نه د کړي په دنیا کې هغه کې را یو коре واپس پرایځي او بیا بنیکا کوي عیسی عليه السلام مجي څنګه د هغه پغه جمدي ساتلو کې او بیا قیامت سره نږدې د هغه پرا کوزلو کې الله پاک نور بلا شی حکمتونه دي نو یو پکې دا اوم ده چې چونګه أغاد د دنیای د دې موجودت جن نه چې کله برحت نو وعده نو کړه نو چې بیا را کوشي نو هغه داغه الله پاک پورکې نو هغه وعده کوي بچي وکي او بیا به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دقه زه کې چې کومه کې د رسول الله مبارک روزه اطهره ده الته دفن کی او بل یحیالا سلامونو هغه به واده شهید کړي شوه دي چون کې نو بس هغه به واده تل دي باقی یو پیغمبر هم به واده په دنیا کې وخت نه تیر کړي نو نکاکول دا وی ریلي دي چې دا پیغمبرانو سنت او دا نور سيزونه نو خو جونګ دي سره د موقې سره دغه نه د اوم بیان مکلو سره فا غيوش بیان په کله کې تبصره او کما واغه اثر لګول دي او دا اثر په بارکه خو پیغمبر پاک دا فرمایلي دي چې درې سيزونه داسې دي چې کدا څوک دلته تر کینو نم پکې مکوه دریسونه دی دسي دي چې څوک دې له درکې نن نوته نو مکا وي یو پاري کې پېدې او دویم چې دې نو هغه دسي دریم چې دې نو هغه تا کېادہ یو اتر دي او دویم پېري او دریم تا کېادہ نه تا کېادہ مطلب درې چې بالښت ته څوک دي کنه پهغه مخاده کې نو ته مو وایې چې اخوا کارانه اخو دا عزت کنه دا بالغ چې دا تګديد اخو دا عزت او علامت نو لې خپل عزت خو کې دا نه دا, دا دیو چې نک تاسو کې هر څوک ماله اتر راکینو زبانه ن کوم کا خیره ا سپریم خیر, خیر دغه مطلب خو ګټه خو ګټه کنه او نو زه خوشاله ده د اترو ته خیر ده دا نکاح چدن دا پیغمبر پاک یو عجیب او غریب ا فارمولا ویلا وی الله پاک په پا اغه نکاح کې برکت پیدا کوي چې کمکه مشققت کمی برکت پخې کې سوای چې کوم کې مشققت کمی ایسروا حماونا حماونت مشققت وي یا مشققت ستوي مشققت په دواړو طرفه راځي ښه او جنې کوم نن سبا مشققت ته پهلک کوم دی نواله قربان ده مشقت ته چې تبہ ډیر دوه دوه مہر ورکهږي او تبقاعده مہر مطالبه تنکه اور ډیر ګټ چاغه د په دغه کېم نی اوس کېنی اوبیا چې دا ولیمه کې نو هغه ټول منات پاکستان کې نه راغون کړي کنه نو دا مشقت او د دې تر افو مطالبه کيه کني خو غي هو پزاني او شي لازم غني کنه چې دغه لبا تجهیز کول غواړي او غواړي خپل واسه ډېر زیاد خدمات نو چې دا پکې دواله نینوې د ام داسې نکاکه په خده برکت اچي دا اوس د کرونا ولې به برکت دي خدا یا تل کنه دواله طرفو زیاته شور و پنجاب کې خو باقاعده جینې کورپس لیست لګي ګوره دا داسې ژوندو کې باقاعده لیست دی شریعت میں زاج زادے چواد آسان کہه زانتا اسانی پیدا کہه او بے تکلف نکاح کہه اخاز غدنکا ٹائم نه اغم بے تکلف کہه زمو پرشتہدارو کہبل روز وادو یو میاش وکی نوما ته وے تبه نکاح تڑے نو بس سلام نوغاتج نے پلار نہ اسٹو او لکه مغا مغناست نو جنې خپل ارتمه ته د ل خپل ل وروکړې دا هغه او هغه ته مه ته قبول کړې دا هغه او مې زینې کاوه شو اوس خبرغه څنګه نیکا وکړه یو لو یو کیسه ده د دینه جوړ شې چې تبزې او بیا ب ال تکې جنې نه تطوس کې چې مال د مہر او د نفس اختیار د مال د فلن کې د پارا راکړې ور راکړې ده راکړې او راکړې ده نو دا با ا او کینو درې پیری وبته او وباسه نو بیا به چینه هر دواله کان چې وسره نور کمتلی کنا غواهان په تور باندې اغه مل تخه خوشالهږي و چې د جنې او اونکینو خبي داګه یې د خزم منځ کې ناشتي کنا او نو باڅا کوه تبي چې ا او کینو مدېرا پازینو چدل تراژنو کداغه شان <تصحان> نن نوته نوته وی واپس بارشه اول سلام واچاو دا کا مطلب ده چې سلام وانو جو نکای نه کیږي اوبیا غالق ته وي کلیمو وای نو هغه معنی کلمه شاهادت ونه اوس مسلمان نه کیږي اګه کلمه ولخګر ده خو کدا دې دې نکای او شرط جوړ کړه دې جوز ده نه نه زراسي بات انديشه عجم نه اوسه بڑا دیا ہے فقط زیب داستان کے لیے اور خبر ہوتا ہے تو نہ لو یا چیستانم تنہ جوڑ کرن. نکاح ترل سی بد جنے اپنے ارنا استے اگے ولی دے کنا دا اخوی لور ولی دے بس ہتا تے تدر لور رکھ دے اگے آو allele تا قبول کرے اگے آو زو نکاو شو خود اما ہرنم پکے سے کر کے جتو نا مہار وانے آو خلک جنور کم نہ استے نو دے ٹول گوان شو گاں ای وره نودا چ دینو نکاسانکه او د بدکارې او د بهایې لارې بندکه او دی د دس یو بل سره په کنټراست کې د دوه سيزونو کنه چې بهایي اسانيږي او د بدکارې اسانيږي او د غې لارې ازاديږي او ارزانيږي او نکا گرانيږي وروسته را واده حلوي منصوبات اوسه دوه کالونو مګلې تیاری شروعوي او د پتکارې لپاره کوم ټیم نشته نه د لپاره خو لار ګډه بالکل اسانه ده نن سبا نو الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم غواړي چې د دې خلقو نکاحه په اسانه وشي په اسانه دنيو وادوشي په اسانه در سره کاروشي چې د پتکارې نه او د بهایې نه او د دې نه نه د دې نه خلق محفوظ شي نو کوشش وکړه څونه کار پهسانه کې او په لږو پیسو کې نو بچي وشي دا بیا سړي رستو کوتي شماري نو سمته الله حکم کوي وانكح الايام او تاسو نکاح وکئ خپلو بيواد بچوله ده نه مراده بيواد الکان اومدي ايا اي اياما دا ايام جما او د دینه مراد جنکه اومدی د دینه مراد کونډی اومدی د دینه مراد طلاق شوهه جنکه اومدی د دینه مراد کون سره اومده او چې پیغله جنې او یا الیکی نو بیوا ده دا ټول ته مراد دي خو چې چا په یا چا چې هغه ني بس فل هاله و ده ني نو کاړه پیر له الکیو کنه کون شوي سړي او کون شوي ښځه ارس چې خو معاشره کې بي واده بنیاډا مپري ده وان كه حل ايام منكم تول بي ودول بي ودول بي واده وک دا مطلب دې پختو کې ا ک له کېو کې نه ارس چې وس والحينا من عبادكم و ايماكم او دا خلکو ته د ا یامانه مراد د زویید د لور د د نوسید نوسه او رور او جورو د ټول ته مراد ده او نکان ستاسو په غلامان او کې او ستاسو په وینځو کې نو دا نظام خو په خواو ته خلکو به غلامان او وینځي بي وي نو دا د خپل غلامان له مودو نه او کې ګره نو اگر چې په اوس زمانه کې غلامی نشتا او ادارا ورو ختم شوې ده خو نو کاران ہوئی کنه نو چې د مالک دغه کیږي وسکيږي او د خپل نوکر لواد کول شي نو ډیره بخي او یا چا کرے او خزه کار کوي او زنانه کار کوي او بیوادی او دیولو چې تا رښتاو ګوري او وادي کې نو ډیره بخي او دای خدا مطلب نه چې دا غې د واده لپاره د وست شادي حل بوکی خو بسغه فارملیټي دې پوره کیږي د نکاح وشي زکه چې به واده جنینچا کارا کار کین وغم د فتنینا خالي نه او به واده سره چا نوکری وغم د فتنینا خالي نه نو چې واده ولدی او کې او بس ایو بس خپل ژوند متې رہی و نو دا ایباد او اما ایواد عباد د عبادت جما دا او دا غلام ته وای او اما دا اما ته جما دا دا وینځي ته وای خو نن سبا خو د نشته خو نوکران خوشته کنا نوکر ته خو خل غلام نشي ویلې خو به هم د نوکرانو په مالک دون حقې چې کچره دا وسرسي او دا غوادي نه نو چوکي ولا خبره پاته شو دا خبره چې سړې پدې دږي چې ا مانی ادم غریب ته وبس گزاره کولینا نچوادو کینو بیا وسکه نو ته یو جواب دیځه کی کی ای یكونو فقراء یغنیهم الله من فضله کچری دی فقرائن الله تعالی به د خپل فضل نه غنیان کی ډیر करत د اسیچ ګورې سړې و د نمخ کې د غي بیکاری او لپونکی کنه درا کوسر نن له کې و چې وادو کې نو بس چلوسی ما ځوکات د خبراتاسو بنوټ کړي د خزه ځان سره خپل نصیب وروړي بس چلی نو ان لا پاک د خپل فضلنا غنیکه او د دې بالکل جمدې مثال د ټولونه اعلی مثال هغه زمونږ خپل پیغەمبر ده پیغەمبر پاک هو مال نه لره او د یو فقر جون دته را او یو بی بی و ته د پېشکښوک چې زمما د مال واخلاو د سيزونو اوسه او د حرسکا انته زمما یو قسم وکیل شوه دته وکیل وې نو هغه خپل علماء او سرکه او پیغمبر پاک لاړه او سامانونه خرڅ کړ او ډېر هغه ټه پکې وکړه نو چیکله وا پسران غنغه دغه خپل غلام نه تپوسوکه چې دغه تجارت څنګه او هغه وت ویر ډیر بهترین او چاته دروغ ونوي خو چې هغه شي څنګه ونو بس ومقشان وته وي چې داسې داسې وو بالکل په صحیح صحیح زکه صحیح صحیح سيزه خرج کو ما خرج وک نو هغه دغه دغه خبرونه ډونه ډیره متاثر شوه جناب کریم مبارک پسې د نکاح پیغام راولیګا وې ما سره نکاح وکړه او رسول الله مبارک اغه سره نکاح وکړه او د اغې نو مخدیجه رضی الله عنها ده او د کمال خبره دا, دا چې د پیغمبر پاک سونه اولاد ده نو دا ټول د اغې نه شوه د باقی بی بیانونه به چی نه شيوي او تر نن تاریخا پوره چې دنیا کې څومره سیدان دي نو دا ټول د اغې اولاد ده یعنی چې کم د فاطمه رضی الله عنها او لاده نو د هغه په خپل ژوند کې مثال دقه دی چې د خزه په کولو باندې پیغمبر پاک او تا او د تعالی صورت کې اشاره کوله راغوره لم یجیت ک یتی من فاو و وجدک ضاللا فهد و وجدک عائلا فاغنا ث خپل رب غریب اومنته نو تیمال دار کړه نو پسې مالدار کړه نو د خدیجه رضی الله عنها د جاره د و جنا او غی سره د نکاح په وجبان نو اي يكونو فقراء که چری دی فقیرانی یغنیهم الله من فضله نو الله پاک به دی مالدار کی د خپل فضل نه والله هو سيون عليم پدې ځکه کې یو خبره دا شکل دی دا چې دا سین دی ویلې چې به واد خلکو ل پکار دي چې ځان له خپل ودو نوکه وې تاسو ل پکار دي چې خپل و بدو الکانو جن کول ودو نوکه نو دا د دې دغه د حقیقت ما کړه غواره بس ا وک اصل کدا څه دکنه دا پاز خبره خدا دي چې کله په دیوځه مناسبی چې د شریعت او حکمینو په دیوځه پیغمبر علی سلام فرمایل دي لم ترل المتحاب بین مثلن نکاح تب اونوی نه د دوه مینه کوونکو د لپاره به ترين شی سیوا د نکاح نو کيو الک یا یو الک موور پلاړه ته وایي چې راه ماله فلن کیږي کینو کاو کېو دغه ځکه چې ما خوایشته نو اغیله نه دی په کار چې بس خامه خام په خپل مرزي مسلط کوي ګوره کومه مناسبه نه بالکل دغه خوایشته قتل پکار دی ها کدا چې مناسبه چې بالکل د دیغه میټي پلي تیګ وسره نو بیا هو نه پکار کنه هوک مناسبه نو اغیره راه ته قتل پکار دی پیغمبر علی السلام له خضر علی او ځانانا نو اده کړه ورته یو دا غینوم خنساو ورته و زم خپل زما نکاد فلان کی سړی سره تړل غواړي خو زما په بالکل رضانه ده اسړی زما بالکل نه دی خو نو پیغام برپا کو تاسو فرمایل وستا نکا اگر سره بالکل نکیږي سستا نه دیو غو نکا نکیږي دا د پلاړه تسلوت غلط ته ګوره دا خو څنګه د پښتو مونږ اصل کې افراط او تفرید کې موبتلای او دا ټکه ځار بار بار استعمالو مې مونږ په هر یو شیز کې په ابنارملټي کې موبتلای نو چې لکه شنداسه برګر کورونه ته شي کنه خبره نو با سالته خو بیا مطلب دا چې هر بنده آزاد امیدوار دی بس خو چي یو کړو نو الکانو تن فری ہینڈ ورک چي سکه وې نو مس کاو جنہ کو ته ورکینو دا حرام کار دي ناروا دي دا د بوای فرند او د گرل فرند دا تصور چي دي نو دا یو طرف ته یو اکستریم دي ګوره او د ایبل طرف ته اکستریم نه دي چي چي کم دا دي ته اغه کنزروټیو سوچ وای کنه نو دا څنګه کنزروټیو سوچ والے چينو غي دا لکرم ته پوس نه کوي چي کمزادله نه کوم کوهادله کمز هوستا کم نه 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 او څه بلار مچزله کمز کوم تک چلون نه وکنه خیر دینستا دا دوړه خبره ټک نه دی دا سیمنه ده چې ده الګ له بالکل او یاد جناله فری هاند ورک چ سکه نه کاوازان له خوا دا څنګه نه ده په کار او داسې منه دا چې خپل مرزي پیسوک داسې مسللت کی چې هغه وتمنه ته کې چې زما غوړې داسې نه خو هغه دوتې نه چې کتغه ښه او یو د جړیو بل د خاني قوم دل طبیعت کې نه دوړ کار غلطه نو ځوان له پکار دي چې دې د پلار د دغه د پلار والی له حظو ساتي او پلار له پکار دي چې دنه تاسو کې داګه د خنصات پیغمبر په پاکو چې پلار د لنیکا تړي غوچستان نه د خو نو لنیکا نه کی دا نه نته وی او د کشن فاطمه بنت قیس یو جنیوه نو هغه پیغمبر په پاک لار اغله وی جی دو سړی دی او په مونږ کوي پیغام را لګله ستا زو سم مشوره ده متا وګور نو پلار یې را نه غا اجنیرا اله او رسول الله مبارک نه مشوره غشت چستا سو سراي ده وی سوک سوک ته وی یو مواویہ رضی اللہ عنہ ده دا مشهور دا مواویہ چد اودم ابو الجهم ده نستاز سراید وی امره پاکه ته دا دواله نه دیخه وی ویلی وی مواویہ ډیر زیاد غریب ده هغه سره غور ته ور ډرکنه لګی په دغه وخت کې ډیر زیاد غریب وو روز ته خو بیا په خدای فضل وکړه نو هغه سره ترک نه لګی نو هغه پاتله په صدر کې چې پخپله د غسې دیلې او ابو الجهم چې دې نو هغه غریبت خویا دی او کونټه اور سړی اول ټکول کې نو اروخ بغوره دړمنه ښه قالې بده یو زماتي او قالې ول نو دا خو می دواله نه دی خو صبر وکه بس ماندیته نه وکه نو به څنګه دوه ناکرو نو بیا وته پیغمبر پاک پخپله وي وی تعالی می اورښت کتل دا اسامه سره نکاو کا او اسامه چونو دا غ پلار زید ابن حارسه او زید ابن حارسه دا پیغمبر پاک متبناو مو بولا بیٹا او اسامه بیا دغه زو نو پیغمبر پاک کو ته زه ته دغه کومه سفارش ته ته کوم وی ټیکتا نو وې دمه خوخ نو خو چونګی پیغمبر پاک ویلو نو ما وی زه ټیکتا خو یې چې نو اوده مې وشه یو سورځه وشو کنه نو په حدیث کې راغلی دی نغه وی وی ورټوبټو ما ما ته به ټول کلی پس خېد بیا مدي نه خلک بوجینه کې براته پس خېدی چې تد اغه چا خزه چې چا خپل ټوله وړوکوالې در رسول الله په جولیا کې تیر کړې نو بیا براته خلک پس خېدل نو د دین ادم معلومه شو چې دا جینه چې کم دنو دا چې سمې خنه ده چې بس پس پسو ان پسکه واچو په میله کې هرسکه دا خدای سي نه ده لاریم درایو احترام پکار دی او غیلم د ندی پکار خوچه بس باز خدا دغه ته خولي کنه د ډرامو د قښو او تداخلې چې بس خپل کوا نو دا خبره داسې اعتدال لراوستل پکارې ځکه چې هیسیو پلار او هیسیو مور د خپل اولاد د لپاره بد نه غواړي ګوره داسې د دا کمپلار خوخه چې د ملور د په مصیبت واوري داسې سو کوړي هر څو کوی چیرې په خوشاله په خزه کې دی او نور خو د قسمت کاري نو د هغه د راي محترم پکاري او یو سمجھوتا اون دي پکاري نو دلته کې و ان کې حل ايامه چويله نو تدې مطلب اون د دې چې د نواد کړي دي پاتانیکا په خپل سمينه کې د دې وجې نه د کورٹ مریج چکي کنه دا ګوري بالکل د اخلاقونو څخه ګرا هوا کار ده واخه دا چې ځوان کې چې د کور تر افقه باقاعده پ ترتیب سره وادی کنه او کوټ مریج که هوبس دی دی دواړه لړشي شرمې دي له او بس الته چې ګم نه نو بس په کیسه میشو <ترجم> کی وکیل ځان له مقرر کیو بس عدالت کې نکاح وشي دا غلط کار دی نکاح وشي نکاح وشي ګلکدا انساني دغه نه خلاف ته اخلاقونه او د مسلمان <ترجم> نه د نه خلاف تا <ترجم> دوم راجیب غریب دا دا او غریب ظلمونه روان دي زمون په دې وطن کې د تیری د تیری زیارت پروس پرونه په لور ماله او الکرغه دفتر ته او چرغه نوزن په سیور ده شغل بند کو کندې ور وستا نو موی چې خدای چوس را باندې کی را باندې کسا چرانو نو تختی کنه ورته د نغړې بند کا او راه ما سره کاتاکیناست اوسه ورسې کومه کاتاکیناست اوبمل را وغهشته به دا ویډیو کوره ما ته ویو با سلیه خدای په کدا زموږ د معاشره او د کم طرف ته روان دي د سړي نو را موبایل کوم دغه له کوم موبایل چارو له اومدی پکېو او شیو لرجې دي غټ سوباله او هغه ته چا نه ویل دي او دته وی چې شابه خزت علاقه کا اورا باندې کړی دی په شاه به وی طلاق کا نو بس هغه وای بس طلاق مکه نو چوس ما ووځنی مې په والو والو او دې دنه مخ کې پد دو... والو والو بنيات را لېستې ده او ویډیو ولوم د په موبایل کې جوړ کړې نو یو پیري ول دخلې نوېشتو به ول دخلې نوېشتو به ول دخلې نوېشت نو درې واړې پیري ول دخلې نو باسل انو پس زبردسته يا خدای پاک د دې د مونږ کم خو دروانيو نو بیا پس د ابن کنوي اوس د خزه په ما تعلق وکنه نو هغه مساله چې سدان هغه خو د وخت کې د کول زنشم کولې خو هغه د ټول نو سیوا چې د تعجب خبره ده چې تعجب هم ده خپغان هم نه غوسم ده او تاسو ټول په دې ځل کې څه تاوراته وشي نو غدار چې دا, دا په زور طلاق پل او دا ڈڼډاو د درې کسان نور د خپل پلارو وېرا سره په انټ شوه دي او خدای را باندې طلاق کړ دا اوس خبره آی پلارو نو دا باز دا او کته سړی په عقل باندې او په دین باندې پړتاره شي بس ایمان په پرده کې پڑھشي او بس کوي نو بیا مباځه پلار زالمي او مباځه اولاد زالمي او ستا اوس ښه حرکت دي دا ټول معاشره خدا دا چې په وخبانه کي بس وليستعفف الذين لا يجدون نکاحا حتى يغنيهم الله من فضله او دا اوس دیم حکم دی اوغاده چکه خلق بالکل د نکاوس نلري نو غي دي بیا ځان بچ او ساتي او ځان د پاک دمنه او ساتي تر دې پوري چې الله یې پخپل فضل سرا مالدار کې چې بالکل د سړي وسنه کې او بيخي کار خرابي نو بیا دې نه کوي وا ده درنه صبر دیو کې چې خدای پاک ولا وسور کې نو بیا دیو کې بسلند مطلب یې ده او ځان مده پاک دمنه څنګه ساتي نو یو فارمولا خودا خودای پیغمبر دا خود له دا چې روځي دي نسې او دویم دا ده چې څونه باندې ادم د به حیاه د ماحول نه ځان بچ ساتي جمعات کې وخت ته ری او یا تبلیغ کیږي او یا ان چې څونه دا به دینه د ماحول نه ځان بار ساتي نو دونه باندې خدای پاک بچ ساتي والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا د دې آیه دا ټوکل چې دا, دا, دا په موجوده زمانه کې اپليکېبل نه ده دا یوازې د دې تعلق د غلامانو سره ده او هغه دا, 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 دا چې کوم غلام بزن آزادول غوښته نو ده خپل مولاته یادا چې څوک به آقا وو نو ته به وای چې زبتا له دونو نه پیسې درکما ان ته ما آزاد کئ او د دې وسره په دې خبره باندې رضا ش نو بیا به یو ایګریمنت ولیک دغه ایګریمنت لګل او د په اړه لفظ استعمال شوی دی فکاتو هم کتابت او کې وسره لیکل وکه او الیکل په دې وجه ضروری دی چې سباله بیا دی وي چې نه ما 100000 روپې مقرر کړیو او مالک هوتوی چې نه دا یو نیملاکوتہ درو وې لیکل وکړه دی رې مسلې دا سیدی چا غا یادونه خلکو کې بیا رښتوګمۍ دا غي پځه باندې لیکل پکارې د اړې په اړه ختريقه اوس چې کوم ننو غا سٹام پیپر دی یا بل ده سي سرکاريو کاغذ د جدايه نه بیا تيخت نه شي کېده نو هغه اوس کوم دا سي لیکل بکېده نو د مالکتبه او چې زبدونه مال درکمه او تبه ما آزاد نو که دا وینځه واه او که به غولامو او مدته به وسره مکه جده بهسی به تذکال کې پوره کوم نو بس بیا به آزادې شابه دا او دا هغه طریقو کې یو طریقه ده چې اسلام غولامان او وینځه آزادول غواړي پابندې قید ساتل نه غواړي نو بانی ولا ګوري نو ګوره چې قسم اوخري او بیا غ قسم مات کې نو غلام آزادเว فلن کې کارو کې نو د هغه په کفاره کې به غلام آزاد وې پلان کې چل چوي شي نو غلام آزاد وې او ا څه دا غي نه بغیر بغیر دا غي نه بلا شیم اجر پیغمبر پاک ولا بیان کړی چې سړی غلام آزاد کې نو او یوې دا طریقې دا چې تاسو هغه ته وایي چې ما آزاد کا او دونې پیسې در کوم نور سره لیکل او کې او بیا وا آزادېږي او د یک به قانون دا و چې کم بنده باد دا غلام اسي آزاد کبه پیسو نو هغه کې به یو قانون و هغه ته ولاو دا وسره ایز فیقه بر کوم او هغه ولاده ته وی چې کدا غلام مرشي سباله او ددن کمال پاتیش نه هغه مستحق به هغه سړی چې چا آزاد کړي دا چې دا غلام خو پر نیچه اگې پيچه سګ ني کنه نو هغه مالک په هغه د هغه د میراث هغه په داده هغه شری خپل چېچا آزاد کړي خو چې به پیسو آزاد کړي ګوره ښا او که چې په پیسو آزاد کړي نو خو په سیخ په لغشت دي کنه نو یو جینو او دا غینوم بریرو نو هغه چې دچا وینځوا نو هغه دی چې زبتا سوته تا پیسې درکما او ما بازاده کړي کتابت بوکو نو کتابت به سره وک نو بیا دا راغ لنو عیشیر دی الله عنھا ته وچ جی بی بی هر کتا سره لکه پیسې مال راکه چې څه پیدازان ذات کما خیراتی پیسې راکه یا قرض راکه یارس خو چې څه پیدازان ذات کما آپ پلان کو سره مې دغه کړې مو عہده ملي کله نو هغه ته وی چې پیسې خوداسنه درکوما ټول پیسې بازار کوم او ته به زمما نه شيخه تازه ځل کوم نه ته بازاده یې انځل د غینه اخلم نه بځبسته پیسې اور کماو ته بازاده شي نو هغه وجد سرزرګار ده نو هغه لا او غی ته وې وې زبا اشرد ولله ان حب پیسې در کې بځبا آزاد شه نو هغه ته وې <coughs> او ااو تک تا ری په اړه دې پیښ را کی تب آزاد شه خوستا هغه ولا بګور زمون غيخه ان استاد مرغ نرستو چې تا کوم میراث نو ب مون غايلو نو هغه بیا رااله او هي شي وی بیت بی یو چې دا شان چل دی هغه خځه اسه کال کور خدا سي وي نو هغه پیغام لري پاک تا وې چه رسول الله مبارک دا اوره د جمعه تلانو منبر تا وخت او ډېر اوساو وېدا پدې خل کوڅه شي وې چې د الله د قانون نه خلاف شرطونه لګې دی په ام پیسی اخلي او ام به غدوینځ ولا اخلي دی ته ولا وې ام به اخلي دا وله نشته دا او بیا اشاره دی الله نه ته وې وي. وې ته پیسي ورک او دا آزادک او ولا بستا یې دا د خدای د قانون نه خلاف خبره نو هغه زاده شو او بیا ام بس دغه خوب یې سکونه و وا. وا. دا وا یو موریسونه مې کاسو ولمو نه غو باندې ودا نو مسبیا چې د نو یو شو شری مسلې مې سره تړلې دي ډیره زبرتسته نو یو پاره کې دغه مسالې دا چې ولا به هغه چي چې چا ولمو رات کړي به پیسو او دغه مسله ته نن دا معلوم شوه چې دا ام دا راو په کور کې ناسته و نو الته واه په کټو کې چوله وباند کړې و په دې کې پیغمبر سره سلام تشریف راو نو رسول الله خپل کور خدا به کې په واه خدمت به قانون دیتې ویچې د دې کټو کې سړي نو دیو ته وې دا واه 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 چاته و وې دا مال چې صدقه را کړې نو پیغمبر یې په کوټه کې په ښه حاله تیرا کړه نو غریب ته دا صدقه دا او پیغمبر علی السلام خو صدقه نه خره رسول الله مبارک کته وی لکی صدقه تن ولنا هديه تن ست دا پر صدقه او ته به مون ته gift کې کنه ا دې دا سمثال دی لکه غریب سورل شي زکات ورک اوغه خپل طبيعت یو ملدار باندې ډوړې خړې ویني خو جایز دا بیا خو جایز دا کنه دا غا خپل ملکیت ته اوره غل مزدا غشو نو دمو شریی مسالته نه دا معلومه شو چې ملکیت بدل شي نو غیر حکم بدل شي دا یوفي قی مسله ده په تبدل د ملک سره تبدل د حکم راځي او درې مت نه دا معلومه شو چې هغه بریری ته وی وکته د خپل خاون سره اوس باقی پاتې کېږي نو امستا خو خا ده او کته نه ځنه زادین امستا خو خا ده ته یو پر اختیار حاصل ده باسو موګه د کټوې چې دیمه وخت خو ډیره خاډ او کنه ته نزان جوړا کین او مستا خو خاډ نو هغه د سینګ بختاو ناری وتو نه دیمه نه خو خاډ واخه هر نو خو خاډ او خو چا کوم سات کېغه و دیدنه هغه چا د چونکه و وینځو نو اختیار خپل نو اوس وازادا شو نو اختیار خپل شه ناری وتو دیمه نه نه خو دا غو دغونو موغی سو نو پیغمبر علی سلام د مدینه په یو کوشا کر روانو او عباس رضی الله وان هو سره خپل تر او دا غي مخه اوس موریس را روان نه او پسرو ستر کو جړي په بری ره پسه نو پیغمبر په کو فرمایل وی عباس به تا به تار یعنی نه چته د بریره د موریسونه بدی شه د موریسونه خوخا دا اوس د خو د کار نه وی د خوغه او دا غي بدی شي نو بلې مسائل تن اندام معلوم شو چې کله وینځه آزاد شي کنه نوداري اختیار خپل شي کچري د خپل قاون سره باقي پاتې کیږي نو اومو آو کني نو اوم دا درې مثال ته معلوم شوي یو سلوره وم سلام ته نه معلومه شو هغه دا, دا چې د بریری ته وی کنه پیغمبر پاک وی دا موخیز د لخد گورزانته نه موجوده کا یو خو ډېر زیات او خيار وکیل وغه اډېر سوکوا نو ډیر زبردست قانوني خبره خبر وکړه ورته وی پیغمبر پاک کو ته وی دا بری وی دا مغیض دلخه د غور د سره کې نو خو وی نغیو ته وی دا تاسو مال مشوره را کوي ک حکم را تا کوي دا ډیر قانوني خبره تا کوي دا مال مشوره را کوي کرنده حکم نه نو پیغمبر پاک کو ته نه مشوره ده صرف حکم نه دی مطلب دا چې ګدا حکمینو بیا حکم کزما خو له خوښالي اوګه په پیغمبر حکم نه بیا خو بمنلي او کوم مشورینو مشورکه خدای جا او کته نه منینوم نو پیغمبر په کوته نه حکم نه د مشورره وی خو بیا منې ده, ده. ده خو ناته نه جدا شو زما په موسی Jesus رسوله خپاشه نو دا, دا والذين يبتغون الكتابة او اغا خلق اغي كتابة طلب كي و تاسو سر لكل غواري مماملقت ايمانكم دا اغي خلقونا جي مالكاني يعني غلامان فكاتبوهم نو سر لكل اوكي ان علمتم فيهم خيرا كجري تاسو با خير مومي بعض السرده بدا سي جي أو دير نو وی او هی غلام نو چته په دې کې ډېر په ساډه دی دنا مطلب به کار ساډه غشتيږي خو چې آزاد شي مازادول خدي او بعد به شریري نو هغه چې آزاد نشي نو خو وی نو تاسو په سوچ او کې کوره کده کې آزادول کې خير نو آزادول خدي پلو یو یو علماو کې پتا بینو کې پتا وتابینو کې غلامان تیر شي وی دي ګوره او د ټول نو وی ساډه خو بلالو پر دې غلام او پیغمبر پاک وته ویل بلال وې تاسکه وې وی ویل چې وې ز اسمان ته خلې او جنت ته خلې او مال ته مشتا د خپو کاشار وریدا اما ته پوسو که با قاعده چې دا د خپو کاشار د چا وې دا بلال ګرځي هغه وته ویل زموږ عمل نشته خو بس یو په دې پابندي کوو چې کله مې ودا سمع چې نو فورا چاره دوم کوو به ودا سچ ته نیم ګرځېدلې او دویم دا یی کله سه چردام او کمنو دا کوشش کوم چې پاری او دوړه کاتنه فال او کما دا په ځان باندې د خدای حق غنو چې چردام میوکړن چوس دوړه کاتنه فال وکما دا پیغمبر علی سلام او ته دا په دقه وجدست دا دونه حیثیت نو دا غلامي خو بس یو شی نو دا خو شرم خبرانه دا لیل لیل خلک ای غلامانه ذات شې دي او غی نه خدای د دین ډیر لیکاره غشته نو ان علمتم فيهم خيرا د دې ته پوره دا جمله پوره شوه او سواتوهم ممال الله الذي آتاكم دا عام مسلمانانو ته حکم ده چې کتا سو خبر شوه چې فلان کی غلام د ځان د آزادولو لپاره مالک سره اغریمنت کړل نو تاسو سره په دې کې امدادو کوي چې دې د آزاد نزاد کینو خوای نو عام خلکو ته وی چې تاسو ځان تا څه ودلا سو ورکه ځکه تاسو خیرات ولا ورکه چې دې ځان آزاد کی په اوس وخت کې علماان خونښته نو د ماشله خو شوفي ست بنفټ کی خو د دې بعضي شرایطونو په دې اوس وخت کې دا شته چې بني ادم پاره کې دې بني ادم د آزادولو لپاره خپل مال لګول شي ګوره دا یو صورت ده چې مونږ تکله صوفي صد پتاولږي ګوري چې صوفي صد راته پتاولږي وایم چې 110 فیصد راته پتاولږي چې دا فلن کې سړی کم گرفتار دی او پولیسو د نکړې دی او یا مقدمه پیچلېږي او ما ته پتا ده چې دا 100 فیصد بے ګناه ده څنګه چې زموږ په ملکه قانون هم دقه دی ها وایم قانون هم دقه دی چې چا چل کړی نو هغه ته څوک نه وایي هغه خوب پېځه ته یو قانون ما قانونږي پای جوړ کی او اسي بس خو چې څوک ولا په مها ورغليته ایده تر اوسه نه ما څنګه دینه کړی اے په لار دے تر دے اس د نو ما څنګه هغه له په والو والو بنیادو باشه نو چې کله بنیادم ته دا پته ای چې د 100% به ګناه دی او د اس چلنه کې کله اسی پکې وال خوري نو دا هغه د پارا مقدمه لړنه ول اوم د دینه معلومی دي شي زم د غلامان هغه په 100% نه फिट کیږي خو یو مسلمان خو آزادول دی کنه د پولیس نو د دا عدالت نو د دینه آزادول په زور زبردست نه په قانوني طریقه چې څنګه زموږ د وطن د قانون چې وکیل ولولونی شي او دا کومه دې مل له نوش چې د بی ګنا خو کمس کمزات شي کنه د ام د دا یو قسم له د غلامه نه آزادول یو شکل دی او دویم چې دینو په پردي قید کې بند د غلامو په پردي قید کې باندې نو د دینه یو مراده پد پردي قرض کې بندوم دي پبا خلکو باندې پردي قرضونه داسې وړې دي یو داسې په سود په غو سود در سود جکړ کېن ختي کنه چې کده په مزدوره ځنه د دې تر قیامت ځان نشي آزادول نو تر امداد اوکلی شی او دې دا سود دا جکړن دي آزاد شي نو دا اوم د دې په اوسني دور کې او شکل کې دي شنو اتوهم ممال الله الذي آتاكم تاسو لپاره چې الله کوم مال درکړې دې نو هغه کې د سره امداد او کې ورکه والا دا پکې یو اهم حکم دی او دا یو جيبه خبره ده چې د سینې دی ویلي چې وا اتوه مم مالکم خپل مال نه ولا ورکه وی مم مال الله دا الله د مالنه الزی اتاکم چې کومه تاسو ل درکړي نه پته ولکه چې تاسو رسولید نو دغه یو شمس تاسو خپل نشته دا ارزداغدي ا تاسو له درګدي د امانت پتاور خودکشي ولی حرامه ده دا دغه حرامه ده چې د وجود خدا بني ادم خپل نه وکنه دا خدای تعالی امانت چې دلې ورکړه دا دغه شاند معلوم نه دا الله مال دې دلې ورکړه نو دا چې نه دی ویلي چې ورکه دی لا من مالکم ذخل مالنا واذا الله د مالنا الذي آتاكم چکه متاصله در کړې ده اوس یو بل حکم ده او هغه په خوا زمانه کې دغه شکل بلشانو او سه بلشان ده هغه د دې چې خلکو به وینځوي هغه به اغشته وي په بیا په بیا به وینځي غشته وي او بیا به هغه وینځي په قباحتونو او په بدکاروبانه مجبوره کولي او په دې به پیسې ګټلې ښه انې دا به زریعه آمدانو داسي او بغیرت انسان ووم نو مدینه منوره کې دغه بغیرت انسان چې نوغه عبد الله ابن ابي ابن سلول دغه منافق چې چا په عائشه رضی الله عنها ته همت لگول نو دغه نور چې کم قباحتونه او بغیرت نهغه پخپل ځای وي خو یو پکې دا مو چې وینځي وي نو هغه په بے حیاي آمد کولي او ده او مدان دی دا ده دیت نه شته نو الله پاک سخت حکم روله او د دې سیس باقاعده په شریعت کې سنگینه سزا ده ولا تکرحو فتاياتکم على البغاء او تاسو مجبور اوه خپل وینځي په بدکارای باندې ان عربنا تحسنا کچری اغي پاک دامن او سیدل غواړی نو دا مطلب نه دی چې غی پاک دمر نه وښیږي نو بیا خیر دی خو واقعا خدا سیدا اني فیکټ ان ګراوند خدا سیدي چې ایسوک دغه وړي چې زه په دا لعنت کې مبتلا یم خدا خو مجبور شوې د ځالمانو خلکو د لاسه لتاب تغوا رزالحیات الدنیا دا د دې لپاره چې تاسو د دې دنیایي ذلیل دنیا یو څو په یو غټه په دا د په سو غټلو دا طریقه ده وما يكرهونه او هغه څوک چې په دیبانې زبردستی وکړه فإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ الله تعالی غفور رحیم دې په دغه خذو باندې په دې وینځو هغه مجبورای د ری کانفرنسونه شوه دې دا تاسو ځان لا بیا کتیمشه یو په قاهره کې شوه دې بیا دګینا پروستریو په ا کوایمو مته دې په جنرال چکم غده مین افیسټ هډ افیس نیو یارک او دا غی نرستو بیا په بیجینګ کې شوه چین کې او دا ټول کانفرنسونه درې واړو داونو منیپورني 94 کې شوه دا ان نرستو 2200 شوه او دا درې واړو بنیا دي مقصد چ دې نو اغه به حایي پیدا کولو نورخه اغيب ولا یعنی خوشنوی نارخ ولا اغي ورکه کنه دا د د پاره دا د د پاره هغه نارخ ولاغي جوړکه خو بنیا دي اصل کې داو چې خلک تباہ وربا شي بلکي باسي اسلامي ملکونو خو باغي کې مطلب دا چې الیکشن نو وې کنه اوس استراليا او کناډا او جرمني هندي هټول وې سي او کناډا هو کوه غي ټولو او که چا په کومولیش انت نه نو سلیکشن ته आवाज چت کړم نه نو وس د طالبان حکومتونو ا د نور چا ته سلیکشن ته ویلی چیر کنه مکویدات خلک را سره نمونی ایسه نو موږ باندې سانکشن ولا کور اقتصادي په باندې پرو ته لوګي نه اورشه خلک په دې یری نو اغه کی چیرې کوم خبري دي کنه اګه کوم داري اوا .2 ندي چې دا دا کرونه په دنیا مو شلادت کول غواړي اګه اون کوشن خراب کې رونګ ټکړې ਹੋځایږي هغه وږه رته سو په ګوګل کې شتا کایرو کانفرنس بیا بیجینګ کانفرنس دا کانفرنس یو انو کانفرنس وومن رائټس نو هغه کې یو حق غوړځای چې دا پراستيچوشن چې دې کنه دا ګوري قانوني کار دی او د دې تبته سو بالکل جرم نه وای او پراستيچو چې سم نه دی کنه دې تبته سو ګوري پراستيچو نه وای دا خو قبيح لفظ دی دا دې دی په ځای باندې ته وای سکس ورکرز او دا ټکی مشهور شوه دی او ورته ما یو دوسا پیریوډ د دو زړه پیریو باندې پدې پدې یوټیوب کې ما کتله سکس ورکرز مزنور دی د وضاحت ضرورت نشته دا ا 6 ورس ورکر زیات دی خدا خدا چې دا خو په زبردسته به پکاو او ډیر ملکونو کې دا ټول په زبردسته کېږي ګوره دا پر سچوشن اوس طالبانو حکومت خوشت نه او نور د دجال د بچو حکومت ته اوس د قانوني حیثیت حاصله هغه стан کې خو به نه حاصل خو لکه پکه دوه ورس کېږي دا ډیر تویل موضوعه او سره نه شي ویلی بس او هو د چ سکي کې نو دا ډیر خطرناک حتا شیروان دی دا دا, دا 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 بل چې پښوې دا, دا نغي سره ولقد انزلنا اليكوم آیات مبينات او په تحقیق سره مونږه نازل کړې دي تاسو ته تا آیتونه ښکار او سلام من اللينه خلوا من قبلکم او او صفته عجيبه يا مثالونه د اي خلکو چستا سره مخک تیر شوی دی او معزتا او نسیته للمتقين ده پارسګارو ده پاره او بیا ور پसेजکم ايته نوګړ عظيم الشان ايته او ډېر زبردست مضمون دی پکې او ډېر وګدايه ته ومنه نده وبیا وایوخه خير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانكحوا الايام وَأَنكِحُ وَأَنكِحُ او بنكابنده ورك اخبل بيو بيوادو بچولره منكم ستاسونا والصالحين او نكان من عبادكم ستاسوتا و وامائكم او ستاسوتا بينونا ان يكونوا فقراء کچری دی غریبانانی يُغنىهم الله من فضله الا بدی مال دار دخل الفضل سرا والله واسع عَلِيمٌ او الا پاک فراخ و علم ولد وليستعف في الذين اعوزان المحفوظ اساتی اغا خلق لا يجدون نکاحا چه اغي د نکاح تعقد نه لري حتا يغنيهم الله تردي پوري چې ديلر مالدار کي الله پاک من فضله دخل الفضلنا والذين يبتغون الكتاب او اغه غلامان چې اغي در سره لیکل غواړي مما ملكت إيمانكم، دعامة علمانه تَتَّشوي مالكانيه، فكتبوهم نلكل ورثة إن علمتم فيهم خيره، كشريتاسو بويجع باغيكي بخير باندي، وآتوهم أو ورقة ديلا ممّا لله. ذ الله ذ مالنا الذي آتاكم الذي آتاكم تاسو زوړورتیا مکاوې فتاياتكم فخبلونزو على البغاء ببطકારે ان اردنا کچري اغي غواړي تحسنا پاک دمنی لتبتغوا دا د دې لپاره چې تاسو تلاشه کړی عرض الحیات الدنيا د دنیای ژوند ساز سامان ومان یکرحن ومان یکرحن او سامان ومن یكرهن او هغه شوق چې زبردستی او کې پدی فئن الله نو پس بشک الله پاک من بعد اکراه حنا پس د دیبه نه د زبردسته کولو غفور الرحیم بخون کې او رحم کون کې ولقد انزلنا, أَنزلنا په تحقیق سره مونږ نازل کړي دي الیکم تاسو ته تا آیات مبینات آیاتو نواضح وَمَسَلَمْ مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ أو مثالون ذا آغي خلقو جي كم تاسون مخكي تير أو نسيت للمتقين ذا برزقارو ذا دا یو حدیث تی دیر زیاد خدا سے الار میں گونتا کہ تنبیہ کرنے والا اور دا پیغمبر علیہ السلام و سلام لی دی جابر رضی اللہ عنہ ہوئی یو باسو کل عبد علی مامات علیہ ایرہ بس توبہ میدی نو او یذ قیامت پروز به هر بنده په اغه حالت کې پاسي چې په پا کم حالت کې د المړ راغلي نو دا به شريله المړ په کم حالت کې راځي دا و سکی او دا صحیح مسلم روایت تراوا مسلم یو با سو کل عبد علی ما تعالی چې په کم حالت د المړ راغلي په اغه حالت پدې ما ته وتن وې په یو واده نو دایښ لاغان خلک راولیو او اجلا چې نو د مسلمان نه کافر ني وزيره خبره درته کنه نو غوډاني به چې کافر ني نو هغه واده کډ د زیکول نو خلکو په هواي راځي خو دې پکې ولګي نو ري اپروت په غړېدو دوران کې را پرې ودغه دوران کې وی خپلته پنځیو نو هغه ساج چې کوم سات کې ختن هغه خپيوبل راچولې نو د دننه ساقه تا خپيوبل راچولې او پنځې بوزنه څنګه کوله اول یې هغه څنګه د ګډا د وځنه کوله او سیوبل خپيوبل راچولې والتفت الساق بالساق ا خالص د قران مصدق قران ولې چې صاحيږي نو خلک یو بل خبراتې نو ما ولې دوي چې هغه په یو بل خبراتې شولې او هغه د ګړه د وژن راچولې دا چې پنځي بوته او هغه سات کې ته صاحه تا مونږ د ندي ویلې نو وایو خدای دې او ساتي چې موږ مسلمانيات کوچي کنه د وزخت لاړه بالکل داسې نشي هیڅوک نشي ویل هله کا حالت تا ووره حالت تا پس حالت کیسه لکه نو دا په هغه وخت چې سړی دا جونڅه کې تیر شوي کنه او ازي الرحمن زروي صاحب پنده او سړیو ډېر بوزرګو بالکل اخيره وخت او آشي وته لکه دا رنیا ا نو ماسک نه اکسیجن و نه لشه او دا غینه باقیده بار आवाज راته او د دنه ساخی جی لګیا د ساتي خي جی او دا غینه بار आवाज راته اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد اللهم صل علی او په دې کې ته سالا نو زه راځم چې سړی په کم کار کې جون تیر کړي نو بیا اخیری وکه مو هغه ځان چلی نو دنه پدار واخ کی سالا نو ولنه پدغه واخ کی سالا وی چې دا کوم حالت کیسړي نڅاله لوسي کنه په دې اړه کوم څه نو چې سړي د جون څنګه تیر کینو ما او د دې یو مثال تاسو ما دنیا کې ژوند د نظر اړوان دي غواړی غو مثال مثال نه ده دا کچه دا غي مثال په ځنکدن مثال خو بس اډوی نه ځکه خو بس دا غي یو ینو خو آسی دا ځان د پویول لپاره یوشي د پرشن د نشه چې د سړي نجیب خلق سوې مدغه چليخه نو Jesli kam jun 13 shewi kana madgh ka sat ke pata lagi jana shat rawani kana aur na rawakan zali shuru ke de hospital ke bata so ta patai ya da uthinara barg kana ode watta rodi aw da pa mazamaza na shasi no basa ga aple te shuru ke aw sok chi no aga da si te bas pakat kine khine na tu na jurogi ta je da da wala kana ni یا نن تاسو ریډيو شو کې نوځه به کې دا شروعو کې سوک سو شروعو کې ا ما یو امیر سي بولې په دې موبایل کې او نو با سګه چې ټېکসিডেন্ট کړې ده او به ولا اپریشن کړې ده خب ګراند اپریشن یې ولا کړې ده او وسه پروت نو چې څنګه تاسو سره اوخه زور اوخه نور بس شروعو شي وې دلانه کې دوه یقین مخلوق نه نه کې دوه یقین او وسګه ټول شي شروعو کې مې ګورې ده ته ټول جون دې کې تیر شي نو په دغه کوم دغه شی په خله راغې او دا یو شی دی چې د تمون لا شعور وایو کنه سب کانشس څه څه ته وایي لا شعوري کیفیت یعنی یو ان کانشس نیسی کنه او یو سب کانشس او لا شعوریت دغه وخت دا لا شعوریت دی چې دا نو ادم د جسه پرتی هر روزی پخله د بده زم کدن ټایمو می بس خدای دې زموږ ټولو حفاظت وکړي اللهم صل علی سيدنا محمد صلی الله علیه وسلم ربنا ظلمنا انفسنا والا لم تغفر لنا وترحمنا كن من الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك یا الله <سؤال> پاکه موږ ټول <سؤال> ماafe یا الله پاکه زموږه ټول ګناونه ماafe یا الله پاکه زموږه توبه د زړه د اخلاصکه یا الله پاکه صحیح استغفار او توبه زموږه ټول نصیب کړي زموږه مور پلار ټول او وخه یا الله پاکه زموږه ټول مور پلار او وخه کجمدی دیومه او وخه او وفات دیومه او وخه یا الله د دروازه جانو خیر او برکت نصیب کړي یا الله پاکه د حرمه نو شریفانو دیدار راته بار بار نصیب کړي یا الله پاکه دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا روزی دی دربار بار بار نصیب کیرا تا اے الله پاک دا دنیا دا هر خیر او دا برکت سره موږ ټول مال مالک دا اخرت دا هر خیر او برکت سره موږ مال مالک دا دې زمانه دا اشরার ورزالون دا ناکار خلکون دا بدمعشانون دا غلون دا بدکار خلکونو موږ ټول محفوظ وسات او یا الله د نیکو خلکو صحبت زموږه نصیب کی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت ام قیامت کې نصیب کی په قران باندې راته په یو نصیب کی په دې باندې راته عمل توفیق راک زمونږ د نظر حفاظت وکې زمونږ د جبهه حفاظت وکې د غوګونو حفاظت وکې د دل او دماغ حفاظت وکې خدای پاکا غټول کړو نه پمږ اوکړې کې په سبحانه تذرزا کې او د غټول سره مونږ اوسه چې سکه سکه ست ناراضه ای ال اخر وکم د کلمه نصیب کې چې لا اله الا الله محمد رسول